طيب هلاله پروگرام کې تر کله وایو او دغه زمونږه فرمایش او د ډیر وخت نم دغه انتظار او نو شکر د رالی په لاس باندې د شرنګل په والا باندې چې کوم نظم لیکل دی هغه ته د خپل خلینا په خپل اواز کې ډالۍ کې ډیر زیات مننه کوم خوشاله اوسې امری د چې دل تر علی مونږ لره علی وخت مو راکو یو جهان مننه او څومره کتون کې چې تاسو مونږ ګوري دغه هم ډیر زیات مننه کوم د ګلالي ماشومان برا سین ډیر زیات خوشاله شوم چې نن سبا ما سره دومره ملګری د شعر د وجه د ادب د وجه و درېږي زه ډېر زیات خوشحالېږم په دې خبر باندې او څومره ملګري چې دي هغوی چې د ادب سره مینه کوي نو په دې باندې ډېر زیات خوشحالېږم ځکه چې دا ډېره لویه خبره ده څوک چې د ادب سره مینه کوي خو امري د تا چې د کوم غزل غوښتنه کړې ده نو هغه درته وایمه چې دا غږ راباندې ښه لګي رښتیا د شیرینګل دا نوم راباندې ښه لګي رښتیا د شیرینګل چې غږ راباندې کړی چرته چا د شیرینګل دا نوم را باندې خلګي رښتیا د شیرینګل چې غږ را باندې کړی چرته چا د شیرینګل دا رنگ چې می تازه دی او زړګی می په هوا په ما ده لګېدلې نن هوا د شیرینګل دا رنگ چې می تازه دی او زړګی می په هوا په ما ده لګېدلې نن هوا د شیرینګل مجنون يم لیونی يم د خپل حال نه ناخبره قسم دی لیونی کړم لیلا د شیرینګل مجنون يم مجنون يم لیونی يم د خپل حال نه خبره قسم دی لیونی کړم لیلا د شیرینګل قلم را خپل کړی د ټوپک نه کوي کرکا بدرنګ تصویر ونه خای زما د شیرینګل قلم را خپل کړی د ټوپک نه کوي کرکا بدرنګ تصویر ونه خای زما د شیرینګل منظور کا الله تا او کلی ته درتلم سیلونه به پتا کوم خامخا د شیرینګل منظور کا الله تا او کلی ته درتلم سیلونه به پتا کوم خامخا د شیرینګل دا مشر سړی ګور خپل لور مکتب ته بیاي دا مشر را تخکاری خصه په د شیرینګل دا مشر سړی ګور خپل لور مکتب ته بیاي دا مشر سړی دا مشر را تخکاری خصه په د شیرینګل شکید کلم چې دا خبره شکید کلم ته وایي چې دا خبره صدا هلال زله به لاله تا په چا د شیرینګل واه ډیر مننه ډیر مننه